غزل سو دستا خندان می اوس یې رکیږي دستا خندان می اوس یې رکیږي خپل جانان می اوس یې رکیږي او حالاتو داسې بیدار کړی یم چې له هره خوا نه مې اوس یې رکیږي او دوکا یو سړي را کړي ده خو دوکا یو سړي را کړي ده خو ټولې دنیا نه مې اوس یې رکیږي او دا به د چا د سر چلیږي ضرور تیزې هوا نه مې اوس یې رکیږي او چې څه ثبوت او گواهی نه لري داسې سودا نه مې اوس یې رکیږي او د سینې ور راته رامات چې نه کړي د زړه درزانه مې اوس یې رکیږي او ستا په کیسو کې افسانې پټې دي کوثر تانه مې اوس یې رکیږي.